من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل رب العالمين قرآن حكيم كي فرمائي نبي عليه السلام متعلق كذا ما بہتر رسول و پیغمبر دے دا امت دا ہدایت دا پارا میرا لے گلے دے او کم مرگری چی دا پیغمبر علیہ السلام سر دی چی منگا غیت صحابے کرام وایو دا غی صفت کی اللہ دا نبی علیہ السلام دا مخا جی غی خپل منس کے یو بل سر خواگو سیگی دا یو بل خیال ساتی پا یو بل رحم کئی یو بل سرمین محبت کئی او دا کافر پا مقابلہ کی بیاریر زیاد سختی ار وقت دی پا رکو باندے او پا سجدہ پراتی منزو نہ کئی او اللہ فرمائی کہ دا دیدہ صفتونا دا صحابہو ما پا مخکنو کتابونو کی پا تورات کے و پا انجیل کیم ذکر کری دی دا حقیقت رونو کہ دا پیغمبر علیہ السلام پا زندگی کی دا نبی علیہ السلام خدمت او دا دین اسلام لوی خدمت دا صحابے کرامو کری دی منگتا چی دا دین او دا اسلام او دا قرآن او دا پیغمبر علیہ السلام دا مبارک احادیث را رسیدلی دی دام دا دغا پاک و خلق و صحابہ پا برکت او دیر روی محنت دیر روی مشقت دیر زیاد تکلیفون دوی برداشت کری دی ہر یو صحابی پا خپل زید ہدایت سطور اور انا دا دوار و جہان و مبارک سردار فرمائی اصحابی کن نجوم زما مرگری دا سیدی لکا سطوری دا ہدایت رانا گانی دی بے ایہ مقتدیتم احتدیتم چی چا پسیب کم صحابی پس روان شوئے جنت تبرسے گے دا نبی علیہ السلام فرمائی یو مشہور صحابی تیر شوئے دے تیر عظیم مجاہد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ عمومن زمون دا پختانوی مون دا خالد بابا اولادیو نو پا دے سوچ کہو چھے دا کم خالد بابا دا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کدا بل خالد بابا او بہر کیف خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام یو دیر نزدے صحابی تیر شوی دے او کم وقت چھے دے کافر اور دا پیغمبر علیہ السلام خطرناک دشمنمو دا مکی مکرمی اسی دن کے لئے دا قریش شد خاندان سر تعلق لری او پا جاہلیت کے دا اسلام نمخ کے دا قوم چیونو دیبا سالاری کولا او دی زمانہ کی خو طول جنگ چی دے آگا دا تینگ سر او دا توپ سر تعلق لری خو بیام گورے پا دے فوج کے اسم یو دستدہ سیوی چی اغا دا اسون دستائی دا رسالے دستائی اسم شتا او اغا زمانہ کے خو اسبا پا جنگ کے دیر لوے کار کاو جنگ کے کا مسلمان باو کا کافر باو ناغی سر با یو لخکر دا سیو چی اغیتا بے دا اسون لخکر وے شاہ سواران باو دا دے شاہ سواران و مشری با دا خالد ابن ولید قوم کولا دا احد پا جنگ کے چکل مسلمانانو فتح و کامیابیو منتلا نو خالد ابن ولید کافرو پا دا غا وقت کی او دے دا کافرو پا فوج کے دا اسونو دا لخکر سپسالارو مشرو جرنیلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو غنڈے باندے دا احد پا میدان کے مخامخ یو غنڈے دا وڑا غنڈے لاندی یو خوڑ بے گی اس خو پکی او بنشتا آغا زمانہ کی او باو پکی نوے تا سکالا چی با بارانو شو یاد چینو منو سبازی او باو پکی را لے
د خور په غاړه یو وړه غونډې غونډه د جبل الرومات وته وای باغی نبی علیہ السلام کسان کینول چې تاسو بدلته ناس یې او عبد الله ابن جبیر رضی الله عنه ورته مشر کړ په دې غونډه باندې ناس یې ځکه نبی علیہ السلام ته پته و چې مونږ خو مخ په مخ جنگ کوو هسې نه په دې غونډه نشلاندې چې دا خوړ دی نو په دې کې څوک را باندې را نشي او د شان را باندې حمله ونه کړي نو هغه صحابو ته نبی علیہ السلام فرمایلی چې تاسو بدلته ناس یې دې نه بالکل به نه خوځې او که مونږ کامیابي ومنتلا فتح هم ومنتلا او مونږه دا دشمن وتښتېده هم به نه خوځې او که مونږ شکست ومنته او زمون غوښې مارغان تختې بیا به هم نه راکوزېږې ځکه دا یاره وه ورسره چې دی خوړ کې لاندې پټ مونږ خو جنګېږو او دې کې خو خوړ خو ډېر جور دی نو پکې اوبه خو پکې نشته خو خوړ خو دې باراني اوبه کله کله پکې راځي نو دې کې چېرته څوک پټ رانشي او د دې غونډې په شا راته وشي په مونږ حمله ونه کړي ځکه د غونډې نه شا ته بیا لوی میدان دی یو وخت کې رب العالمین مسلمانانو له فتحه ورکړه یو صحابي فرمایي وي ما د کافرانو ښځې لیدلې چې پینسې یو چتې کړې وې او د هغې هغه پازیب ښکارېدل او منډې والې او مسلمانان لګیا دي غنیمت غونډۍ دغه غونډۍ باندې چې کوم صحابه ناست وو هغې وې موږ هم کوزېږو چې کوم یې مشر دی عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه ورته وي نه به کوزېږې د پیغمبر علیه السلام خبره هم یاده نه ده چې نه به کوزېږې هغې وې چې نه نبی علیه السلام خو بې شکه موږ ته ویلي وو خو اوس خو جنګ ختم شو وی ګوره موږ ته نبی علیه السلام ویلي وو چې که تاسو فتح ومنته هم به نه خوځې او که تاوان بیا به نه خوځې وی نه ټیک ده نبی علیه السلام ویلي وو خو هله چې کافر خو بیا خو لاړه نه هغه دې وتښتېده مسلمانان لګیا دي غنیمت غونډۍ موږ به هم کوز شو سره اختلاف راغی په هغې کې بعضې کسان را کوز شو او بعضې کسان په هغه غونډۍ باندې پاتې شو هغې وی موږ د نبی علیه السلام خبره نه غورځو دلته به ناست یو خو اکثر را کوز شو خالد ابن ولید هلته نه د اسونو په لښکر مشر و هغه چې غونډۍ ته وکتل یو ځل دو هغه په دې اټیک کړی م د غونډۍ په شا په دې خوړ کې راتاوېده چې په مسلمانانو به د شان حمله وکړو خو دغې صحابه به په دې غونډۍ په غشو ویشتل نو دوی به واپس وتښتېدل خو چې وی کتل چې غونډۍ خالي ده ملګرو ته وی راځې بس په هغه خوړ کې راغلل پټ په پټه مسلمانان خو بې غمه دي هغې خو لګیا دي غنیمت غونډۍ هغې ته خو پته ده چې شا ته زمونږ په غونډۍ کسان ناستي زمونږ دفاع کېږي شانه نه په مونږ څوک نه راځي او دې شا ته خوړ کې سره د لښکره راغې لاولې هغه صحابو سره جنګ وکړو چې هغه کوم په غونډۍ باندې وغې شهیدان کړل خو لږ پاتې شوي او بیا د هغه غونډۍ په شا په خوړ کې راوختو په مسلمانانو د شانې حمله وکړله ټول مسلمانان یو خوا بل خوا دې حد ته خبره ورسېدله چې د نبی علیه السلام مبارک غاښونه هم پکې شهیدان شو او یا کسان صحابه کرام شهیدان شو جلیل القدر غټ غټ صحابه کرام لکه حضرت حمزه رضی الله عنه غوندې عبدالله ابن جحش رضی الله عنه غوندې مصحب ابن عمر رضی الله عنه دا جلیل القدر لوی لوی صحابه کرام شهیدان نو دا خالد ابن ولید دا حملې دا وجنا چې دې دا کافر او دا اسونو د لخر سره پساله دا قومي نه خوا بس او بهادر انتهایی بهادری و پکې پیغمبر علیه السلام چې کله احد دغه ته حدیبیې ته د خالد ابن ولید نه چا تپوس وکړه وی تا چې اسلام راوړه نو ستا زړه کې د پیغمبر علیه السلام متعلق څه سوچ هغه چې ته مسلمان شوې وی ما اله ایمان راوړه وی چا به په زور ایمان راوړي چا به د بل شي د وجې نه راوړي لیکن ما اله اسلام قبول کړ چې زما په زړه کې سوچه دا خبره پرېوته چې نبی علیه السلام د الله رښتونی پیغمبر دی او د هغې وی ما سره دلایل دي وی چې کله نبی علیه السلام عمره لراته او د حدیبیه هغه صلح او شو په دغه سفر کې شپږمه هجره کې وی ما د مکه کافر ته وی چې زبانه ان شاء الله تاسو انتقام نه اخلم ټول بزاله وی زه لار مو یو لار کې کی ناستم د یو زه کې وی ما ته پته و چې مسلمانان چې د مانزه وخت راشي دوی مونږ کوي او چې دی په مانزه او درې کې د دې ټوله توجه بیا مونږ طرف ته نو مرګرو ته مې وی چې د مازیګر مونځ ته دوی ډېر په درون نظر مسلمانان ګوري واقعي نبی علیه السلام فرمایي قرآن حکیم کې الله فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى مونځونه خو ټولو کې خو ګورې د مازیګر مونځ چې نه پاتې نشي دا ډېر اهم مونځ دی د مازیګر مونځ دا د انسان د کار وخت دی
سوک دا کار نستڑی وی سوک پا کار کے مشغول وی نو چی دے وقت کی تخپل کار روزگار پری رہو اللہ تا دے گنا اللہ پر در خوش آلی دا مازیگر مز دا دیر زیاد اہمیت لری یو حدیث کی دام رازی چی دا منگ او دا کافر و دا منگ او دا منافقین و پا مینس کے فرق دا سار مز دے بل روایت کی دا رازی چی دا منگ او دا منافقین و پا مینس کے فرق دا مازیگر مز دے نو دا مازیگر مز دا دیر اہم دے اکثر دا منگ دا زمیدار رونو نا پاتی شی دا کار وقتی وی زیراوی ما خام مز چو کم دا غیر پس بے قضا و کم دا گورا دیر لوی گناہ دا دیر لوی گناہ دا نو عموماً دا مازیگر مز پا خپل تیم کول چی وقتی سڑی دا مازیگر مز کئی پا خپل تیم باندے دا دیر بے فضیلت لری با ہر کیف دا تا پتا وچی دا مسلمانان خود دا مازیگر مز بکئی توجہ خوردی مز تی نو چی پا مانزو اوزری کی اوزیر پا روکو پا سجدشی منگ ناگہانی حملہ و پیوکٹول مسلمانان بختم کو دا سنو لوی لخ کر دے او مشر بیا خالد ابن ولید دے ویچے منگ یوزے کے اندازہ غشتلا ویچے میں او قتل نو پیغمبر علیہ السلام دا منز طریقہ بدل اکلا عصفان مقام دے دا منز طریقہ بدل اکلا صلاة خوف ورطوی قرآن کے اللہ منتخول دے اس خو ضرورت نپی خیگی نسو کے نکی اخو ضرورتو دا غیب اداز طریقہ کولا چی پا سفر کی عموماً خلق دورا کاتا کی دا سفر منز نو نیم قوم بے کافر تا مخامخ ادرو تاسو کافر تا ادرے گی سو کم لو نکی نیم قوم با نبی علیہ السلام زار پس منزل تا ادرو قرآن کی اللہ متاسی ہوئی نو چی دی نیم قوم تا پیغمبر علیہ السلام یورا کات منزو کو نو دی بلالا دا کافر تا مخامخ با ادرے دن اگر نیم واب چی کافر تا با ولارو ابر آغی نو پیغمبر علیہ السلام باغوی تا دویم رکاتو کو دا نبی علیہ السلام با دو رکات پروش سلام بے اگردو دے قوم من پل یو رکات پورا کم او بیا اگا قوم چی اگل انبی رکات بے نبی علیہ السلام سر کلو اگی برال الاغی من پل یو رکات پورا کم نیمو با سوکے کولا دا دشمن او نیمو با پیغمبر علیہ السلام پسی منس کم دا دا سوالات خوف طریقہ اللہ قرآن کی نازل اکلا نبی علیہ السلام اللہ پوئے کم چی کافر دے گوری پہ انتظار دی او که پس سجده پریوتی در باندې حمله کوي په دې طریقه صحابه ته وایي چې مونږ کې ګوره مونږ دونه اهمیت لري دیو نه چې ورګه مونږ قضا کې بیا به کو نه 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 مونږ کول خو په کار دی او هر یو صحابي وی چې ځان له مونږ کوم نبی علی السلام پسې کوم یعنی دا سب کې دی شو چې نه مت نبی علی السلام جمع کړي وي او نه مو ځان له مونږ کړي وي نه ځان له مونږ ثواب کم دی دا جمع دا مونږ ثواب زیات دی دا سی نه کړ چې تاسو ځان له مونږ کې مونږ جمع کو تاسو مونږ سو کې کوي نه نیم موز با ما پسی تاسو کے بیا با سو کے اوکے بیا با آغا نور راشی نیم با ما پسیو کی نو آغی با مپل پورا کی او دوی آغا یو چیتے تلی دیو تاسو میو رکات چی در نپوت شوی دی اپورا کے دا دوالو با دا جمعی موز نبی علیہ السلام پسیو شی دا دا موز اہمیت تے گوارے ویچے میو قتل دا سے چی حملہ کو اس نیم خلق صحابہ ممتا ولار دی چی بیا مو قتل اغا نیم لال نبی علیہ السلام پسی منزو کاؤ چی اغا لنبو کم یو رکات کلو علا اللہ تاو درے دن وی ما وی چی دا خدای رشتون پیغمبر معلومی گی چی دا من پلک دا حملے ارادا ونو اللہ و تا دا منز چلو خو چی دا سی طریقہ باندی منزو کا ہم بس او کیو شی ہم با منزو شی وی مرگرو تا میو چی رازی اخوان دیو نکو وی بل دی یو لار را روانا وا او پا اغی لار کی دا یو گنڈے لاندی منگر تکین استو او پا دی نیتو چی پا صحابہ ووڑی او نبی علیہ السلام پا دی غنڈے بس مونگ بنا گہانی پی دا سونو لوی لخ کر دی دا سر با حملہ بے پیو او چی اگی زان جوڑی بس مونگ با بیغا مکڑی وی ناسیو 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 رانلل علا کسا چلو شو وی چی پتا مولا گی دلا نو پیغمبر علیہ السلام اغا لار پریخی و بلا لار باندی تر روان شویو وی ما وی چی گورا سام لار پریخو دو پا بلا لار معلومی گی دا چی دا رشتون پیغمبر زمونگ دا دی ارادین اللہ خبر کردی حدیبیه تا چی ورسیده وی مون بیا تاویدو را تاویدو دخپل لخکر سرا مون وی چی موقع گورو حمله پی کو وی دیکی را باندی دا پیغمبر علیہ السلام ناگهانی لخکر را غطولی اونی ولو گیره کو ران توش مرگرو تا میوی چی اسلاس پی مخوضا وی که خوضا وی خدا خود صحابه دیم او دا دخپل پیغمبر حکم ریزانم وی دی منگا مولی نبی علیہ السلام تا پیش کو چی ور مخامخ شو نبی علیہ السلام مبارک را تو فرمال چی گور یو دل تاسو اراده وکړه ما تا اللہ اطلاع راکلا نو ما منز طریقہ بدل اکلا بیا تاسو ارادہ اکلا نو ما اللہ بیا اطلاع راکلا نو لار میں درتا بدل اکلا نو بیا روانے کوے زہ ما ماف کلے وی ٹولے مو خوش اکلو ما فی اکلو وی زما زلکی دا خبر رالا چیرا معلومی کی دا چی دا رشتون پیغمبر دا دروغ جن پیغمبر ندے وی چکلا
په اومه هجره کې نبی علیه السلام عمرې لراته عمرت القضا وته وی دغه حدیبیه د عمرې قضا کوله وی ما وی چې یاره زه خو په مکه مکرمه کې نیسارېږم او دا مې وی چې نبی علیه السلام مکې ته راځي او زه په مکه کې نیسارېږم هغه بغض او عناد مې و د مکې نه لاړم وتښتېدم وی چې د مکې نه وتښتېدم او نبی علیه السلام راغی عمره وکړه او واپس ځي د درورو ولید ابن ولید دغه نوم وو مسلمان او صحابي وو نو د هغه نه یې تپوس وکړې ولیده خالد څه شو ګوره وی زما تپوس یې وکړه هغه ورته وی چې د الله رسوله ما خو وقت خو نشته چې ته بار وتې دی یاره وی خالد ابن ولید چې دی نو هغه ډېر هوښیار دی او ډېر قابل او پوه دی او هغه نه د اسلام نه بار پاتې کېدل نه دي پکار وی نبی علیہ السلام مبارک خود درې ورځې تیرې کړې عمره وکړه مدینې منورې ته لاړ او ما ته خپل رور یو خط ولیکه هغه خط کې لیکلو چې ای زما وروره خالده پیغمبر علیہ السلام په مکه مکرمه کې صرف او صرف ستا تپوس کړی دی ګورې د بل چا تپوس یې نه دی کړی او ستا متعلق یې دا ویلي دي چې هغه ډېر هوښیار دی او ډېر پوه دی او هغه د اسلام نه بر پاتې کېدل نه دي پکار پکار دی چې هغه د خپله بادري د الله لپاره استعمال کړي او د اسلام د پاره استعمال کی وی چې ضرور دا خطر ته ملو شو وی زما پړه کې د اسلام مینه او جذبه پیدا شو هغه نه خو مې لیدې وی لکه می جذبه را لا چې را واقعي نبی علیہ السلام ګوره زمانو مخلی او سوزا یا ما اولی دل چه اللہ پاک دا دی پیغمبر علیہ السلام حفاظت اوکو یو زل ناس دو زل ناس سو زل زمون اللہ بچ کو بس وی پڑکی می جذبر آلا وی لارم زما یو دوستو صفان ابن امیہ اغلا ورلو وی میں چه صفانا یو خبر در سرکو دا سکار دی چه تا تم پتا دو دی طول مکی تا پتا لچه دا پیغمبر رشتو نیدی تا تم پتا لچه سوزا لمونگ دوی سر جنگ اوکو لیکن اغلا اللہ بری ورکی ومونگ اللہ شکست را کئی او خرشتو نی پیغمبر دی نو کدی خواق ارادا چه دا اسلام قبول کو مرگریشو وی صفان ما توی چه خالد دا سکار دی چې کدا مکی دا ټول خلک مسلمانان شي او یو زپات شم نو بیا په ایمان نه راوړم زپ مخریخ وی ما وی چې دا د پلارم په بدر کې مړ دی تریم مړ دی او د درشته داران مړ دی د پړکه هغه غصه پرته ده وی بل دوست مې اکرمه د ابو جهل زوی هغه لا ورلم وی ما ته چې اکرمه تا ته پته چې دا رښتونه پیغمبر دی او موږ سره بلا جنگونه وکړل موږ له څه فایده راکړه ګټه همدا هغه ده او ګوری مرګری زیاتېږي او چې وروسته بیا ته مسلمانېږي او زه مسلمانېږم بیا به ښه نی او رښتونی پیغمبر دی که دی خوښې زه چې دوی چې د اسلام قبول کو وی هغه ماته وی چې چپ قطعا په ټوله دنیا کې مسلمانان شي نو شي دی خو که ته مسلمانېږې شه خو زه به دا کلمه د اسلام په خولې قطعا تر مرګه پورې ونه وی وی ما وی چې د پلارم په بدر کې مړ دی د پړکې هغه غوسه پرته ده اگر چې وروسته دا همدغه اکرمه الله مسلمان هم کړ وی بل یو دوست مې عثمان ابن طلحه هغه لا ورلم وی هغه ته مې چې عثمان دا هغه مشهور عثمان رضی الله عنه دا بل عثمان دی داسې کار دی چې تا ته هم پته ولګېده او ما ته هم پته ولګېده چې دا رښتونی پیغمبر دی الله هر ځای کې را دې امداد کوي او ما خو په ډېره عملي وکړه والله خبر کې څه دې خیال دی وی عثمان ماته وی چې بالکل یاره ماته هم د الله رښتونی پیغمبر ښکاري وی ما ورته وی چې اسلام نه قبلو هغه چې مسلمانان شو وی هغه وی چې زما مړه کېږي وی مې چې زه چې ځو وی ماته وی داسې کار دی یو ځای نه وځو دا خلک راباندې شکې کېږي څه م ځه او زه به م ځم او یو خاص ځای م یو بل سره نیټه که هلته ته مخکې ورسېدې زما انتظار کوه او که زه مخکې ورسېدم ستا انتظار به کوو هلته نه به یو ځای ځو وی بله مې خوشحاله شو اس مې برابر کړ او وتم چې وتم هغه ځای ته ورسېدم هغه عثمان ولاړو دواړه روان شو اتفاقا یو بل صحابي دی حضرت عبدالله ابن عمرو حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه عمرو بن العاص هغه راغی دا عمرو بن العاص حبشې ته تلی و دا د مکې د قریشو د کافرانو سردارانو دوی په مکه کې راغونډ شو او میټینګ یې خپل منځ کې وکړ او دا عمر ابن العاص صحابي وی دی ټولو مشرانو ته د مکې د هر قوم ملک پکې ناستو او قبایلي خلکو لکه د ملکانو نظام
نو دی وتوی د عمر ابن العاص ته مشران ته چیر تاسو ته پته ده چې دی پیغمبر دا دین زیاتیږي او خوريږي نو کوم پرې مکه کې یو او رد دین زیات شو او راغ پرې مکه املاو کړه نو د دل لاندې خو جون مونږ له خوند راکې ور د صح کاپل مونږ بر د ما ته چلی داسې خو نه کیږي زه چې زو چې ته حبشه ته هجرت وکړو نو کدی راغ په مکه املاو کړه او مکه فتح کړه مونږ بدلته نه یو کنه حبشه کې به یو او که زمون مرګری غالب شو دا مسلمانان ختم شو بیا به راځو وی ټول چې څومره ملکانو او رؤسو مشرانو ټولو وی ډېره خبر ده لاړو وی حبشې ته نجاشي او بادشاه دغه خواله لاړو وی ځان سره په تحفه کې څرمنې یوړئ په مکه مکرمه کې خلک دا قربانۍ کوي نو څرمنې زیاتې حج له خلک راځي قیمتي قیمتي د ګډانو د اوښانو څرمنې وچې شوې دا هم ځان سره په تحفه په ډالیا کې یوړئ نجاشي بادشاه له وی چې هلته ورسېدو نو وی هلته د پیغمبر علیه السلام یو نماینده یو مسلمان راغلی و عمر ابن امیه زمری رضی الله عنه استاد یو د نبی علیه السلام وی ما دې ملګرو ته وی چې یو چل نه کړو اچرې بادشاه ته ووایو او دا صحابي ته وغواړو دې مړ کړو له خو به م لږ یخ شي قریش به م خوشحاله شي وی چې ډېره ښه ده وی چې لاړو نجاشي بادشاه له نو هغه ته به خلکو سجده کوله نو ما ورته سجده وکړه نو چې پاسې د ما ورته چې زه خو د قریشو د مکې نه راغلی یم او وی چې څه دې راوړی دي په تحفه کې مې چې صاحب ډېره قیمتي څرمنې مې راوړی دي وی ډېره ښه ده هغه څرمنې مې ورته پیش کړې وی ما ورته وی چې صاحب یو سوال ده نه کوم وی وایه څه وی وی مې چې د یو سړی استاره دې مجلس نه ووته او زمونږ د دشمن استاد دی نو که دا سړی دې راکړه او مونږ مړ کړه نو زمونږ به پرې دا خوا یخه شي وی چې دا خبره مې وکړه نو هغه نجاشي بادشاه د لاس اوچت کړو دې پوزې له لاس خلاص کړو مې غوسه شو مخ یې تک سور شو وی ما وی چې دا بادشاه خو ډېر سخت غوسه شو وی فوراً مې ورته سجده وکړه وی مې چې صاحب که ما ته پته وه چې ته په دې خبره خفه کېږي ما به د خولې نه نویستې او به زه معافي غواړم وی ما ته وی نجاشي بادشاه چې ای د مکې خلکو ډېر قمقل یې هوښیار نه یې زما د پرب قسم یې چې دا ستاسو دا مرګری چې دی محمد صلی الله علیه وسلم دا رښتونی پیغمبر دی دله هغه فرشته راځي چې کومه به زموږ موسی علیه السلام لراتله او بدبخت لر شي ایمان پرې راوړی کامیابي په دې کې ده چې تاسو په هغه ایمان راوړی وی ما وی چې ښه وی او وی مې چې لاس را دېخوا که زه خو ستا په لاس هغه سره بیعت کوم وی لاس مې ور مخکې کړه او هغه نجاشي بادشاه له مې لاس ورکړه چې ما د نبی علیه السلام سره بیعت دی وی ملګري مې په ځای پرېښود لاړل مکې مکرمې ته یا خو تللی و چې هسې نه نبی علیه السلام مکه فتحه کړي نو زه به د هغه لاندې ژوند تېروم او یا نه اسلام په اړه کې واچوم نو چې دې په لاره ته نو دا خالد ابن ولید او عثمان دواړه ورسره مېلو شو هلکه عمره څه کې وی رښتیا راته وایم وی څه خو به راته وایې نه وی نه امن دی وی او یاره ویله کې مې اسلام پروت دی خو نبی علیه السلام نه زه مسلمان یږم وی مونږ خو هم په دې اراده یو دی واړه لاړل مدینې منورې ته مدینه شریفه ته ورسېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا خبر کړی چې د الله رسول درې واړه د مکې مکرمې سردارانو را روان دي او د اسلام په نیت را روان دي د دواړو جهانو سردار مبارک ډېر زیات خوشحاله او د درورو ولید هغې وله مخې له ولېږه چې شا بې ورشه خالد ابن ولید وایي چې ما د مدینې منورې نه بعد ولمبل جامې مې خښته ښکلې بدلې کړې او چې را روان شو نو ورور مې راله مخې له راغې او راته وایي چې مبارک دې شاه اله شا به نبی علیه السلام هم ستاسو په انتظار جومات کې ناست دی او ډېر زیات خوشحاله دی وایي چې ما را منډه کړې وی نبی علیه السلام مبارک راله راپاسېد قسم په الله وایي هغه ورځ مې یېره نه ده په زندګۍ کې او په ژوند کې هغه ورځ زما یېره نه ده چې د دواړو جهانو سردار مبارک ودرېد په هغه خپل ځای باندې او د هغه هغه مخ چې کوم رڼا وکړه او کومه سرخي پکې پیدا شوه او د خوشحالۍ نه په سترګو مبارکو کې اوښکې وبیدلې مونږ یې درې واړه ځان ته را نږدې کړو لاول عمر بن العاص اسلام قبول کو بیا ما قبول کو بیا عثمان قبول کو او مونږ له اسلام زیر راکو او ما ورته وویې چې د الله رسول ما خو ډېر جنګونه کړي دي او ډېر مسلمانان صحابه مې وجلي دي د دنیا مې له لاسه مړه دي ما له د الله په دربار کې بخښنه غواړه وی نبی علیه السلام مبارک لاس اوچت کړه چې یا الله دې خالد چې څومره د اسلام نه مخکې ګناهونه کړي دي او زیاتی یې کړي دي پروردګاره زه ولا سفارش کوم الله ته ورته معافي نصیب کړي او الله ته اسلام په سچا په رښتونې پروردګاره قبول کړي هغه د ما ملګری ورته وایي عمر بن العاص چې زه به اله ایمان راوړم
چې الله زما مخکې وروستو ګناهونه وبخي. وی ای عمره، اسلام یهدم ما کان قبله، د هغې نه مخکې چې څومره ګناهونه دې کړي خو چې مسلمانۍ دې قبوله کړه او اسلام دې راوړو، ټول ګناهونه درته الله معاف کوي. مسلمان شو رب العالمین مسلمان، هغه ملګري راغی مکې مکرمې ته، بیا دوباره دې وایي چې بس ما یو ځل هجرت وکړو، زه به د پیغمبر علیه السلام د خوانه د مدینې منورې نه ډخوځم نه. عظیم الشان مجاهد ته جوړ شو جناب، داسې مجاهد چې تقریبا یو نیم سل غزاګانو کې شرکت کړی دی، او داسې شرکت نه په هر جهاد کې په هر جنگ کې د مسلمانانو جرنیل به و. لومبی جنگ یې غزوه موته کې کړی دی. نبی علیه السلام دې په جنگ کې ولېږي، او مقابله د روم د بادشاه د یو والي سره وه، د غسان د بادشاه سره، او ډېر په زرګونو فوج و د هغه، او مسلمانان درې ځله لاړل. نبی علیه السلام وفرمایل وی لومبی جنډه به زید ابن حارثه سره، که دې شهید شو نو بیا به جنډه جعفر سره د علي صاحب ورو، او که هغه شهید شو نو بیا به جنډه د عبدالله ابن رواحه سره، او که دیم شهید شو نو چې کوم صحابي جنډه اوچت کړه بس هغه سره دي. یو صحابي فرمایو چې دا خبره وکړه وي مې چې دا درې واړه خو شهیدان کېږي، لکه چې نبی هم وفرمایل چې هغه شهید شو ده سره وي، که دې شهید شو ده سره وي، که دې شهید شو بس وی پوه شو ما چې دا درې واړه خو شهیدان کېږي، اوس خولې مبارکې نه چې یو خطر شهیدان کېږي. جناب جنگ وی ډیر سخت ګرم شو، چې ګرم شو نو زید ابن حارثه رضی الله عنه سره جنډه وه، هغه ولګېد په توره باندې شهید شو. نو فورا حضرت جعفر وړاندې ورمنډه کړې، هغه جنډه په لاس کې ونیوله. د مسلمانانو امیر چې به هغه به جنگ کې مخکې جنګېده، وی یو کافر پرې راټوپ کړو، دا ښی لاس یې ولو دې دې پرې کړه، نو ده په دې ګس لاس جنډه ونیوله. نو هغه پرې په شک ګزارو په دا ګس یې تېوو، نو په دې غیک کې په دې خانګو کې جنډه راټینګه کړه، سپینه جنډه وه د مسلمانانو چې دا ونه غورځېږي. نو چې هغه پرې ګزارو کړه دی شهید کېده، نو هغه عبدالله ابن رواحه ورمنډه کړې، جنډه هغه اوچته کړه، ځمکې ته یې پرې نښوده. نو بل کافر په هغه راغوټه شو، هغه شهید شو. چې هغه شهید شو نو خالد ابن ولید ورمنډه کړې، جنډه اوچته کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې په خپل محراب کې ناستې، او صحابه ورسره ناستې، او دا خو د میاشتو په مزه لرې سفر ته تللې، همدغه ټیم کې د دواړو جهانو سردار مبارک په سترګو نه اوښکې روانې شوې. صحابه خو پوه شو چې څه چل دی، د الله رسول څه چل دی. وی ما ته الله د غزوې موتې واقعې را مخکې کړه، داسې راته وښوله. صاحب څنګه دي صحابه کرام؟ نبی اسلام وفرمایل وی زید ابن حارثه شهید شو، ما ته الله وښوله. نو جنډه جعفر ونیوله، جعفر هم شهید شو. نو جنډه عبدالله ابن رواحه ونیوله، عبدالله ابن رواحه هم شهید شو. نو جنډه د الله د صحابه هم ډېر کمزوري شوي وو، ټول زخمیان هم وو. د دا چل وکړه چې د فوج کې فوراً ترتیب بدل کړه، چې کوم وروستو صفونه هغه یې مخکې کړل، چې کوم مخکې وو هغه یې وروستو ښي طرف والا یې ګس ته واړول، ګس یې وروستو واړول، فوج یې مخکې وروستو کړو. ملګرو ته ویل راځه چې سهار وختي شو حمله وکړه، چې کافرو وکتل هغې وي چې مسلمانانو له خو نوی لښکر راغلی دی، ځکه دا چې کوم مونږ سره جنګېږي دا خو دا څورو نو دا نوې لښکر راغی. داسې جنګ یې وکړه، داسې جنګ چې هغه د زرګاو لښکر د کافرو له شکست ورکړو، مسلمانانو ته رب العالمین فتحه ورکړه. او په یو ورځ باندې خالد ابن ولید وایي چې زما په لاس کې نه تورې ماتې شوې، داسې جنګ یې کړو، نه تورې مې په لاس کې، یو ماته شوه بله مې وغوښته، ام ماته شوه بله مې وغوښته، نه تورې مې په لاس کې ماتې. او دونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت او مینه وه، چې د حضور پاک مبارک ویخته وسره وو، د سر مبارک ویخته. نو چې جنگ لبته نو هغه ویخته به په خپل پټکي کې ټوپه کې ومنډل، نو جنگ لبته وی افسوس او افسوس چې دا ویخته مبارک زما په سر پراتی، سوال نه پیدا کیږي مالې څوک شکست لګي. بهادر انسان هر یو جنگ کې، حنین کې چې کله نبی علیه السلام مکه مکرمه فتح کړل او بیا لاړ حنین ته، نو دی مقدمة الجیش ورته وایي د مسلمانانو د لښکر چې کومه مخکنۍ سره د هغې کمانډر ان چیف او جرنیل، نو هغې کې پرې د غشو غزارونه وشو، داسې سخت په غشو باندې ولګېد چې ټول وجود یې زخمي زخمي شو.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولا تپوستر دے پروتو پا بستر باندے او وجود زخمیو غشو باندے لگے دلو وین تلوانے وی حضور پاک مبارک ورتوی خالد والے وی سب زخمی شو وی دے خواک زخمون دے نبی علیہ السلام مبارک ورت لاس پا زخمون راخ کا پا سات اللہ زخمون جوڑ کل پوٹے درد وی زما زخم اسنک خدا جوڑ کل طائف جنگ کے شامل شو اگے کہ رب العالمین ورت فتح ورکلا سمرہ کے دین پس دے نبی علیہ السلام مبارک پا زندگی کی جہادون شوی دے اگے کی شامل ہو او بیا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کی چی کم جنگ با بس جرنیل با دیو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کی دا شام گورنر شو بیا دا شام گورنر ہو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کیم دا شام گورنر ہو او دا سی جی بے انسانو کنا دم رب بہادر ہو چی عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی ابو بکر صدیق تاو چی دا سالی دا گورنرین لرکا وی ولی وی دیر ستا خبر نمانی اخو زان لیو فوجی جرنیلو کن اگر وقت پل بس دا یو مسئلہ و دا پا ذہن که چی بس دبا خپل اخوا خبه کولا دا مسلمانان و دا خلیفہ اخوا خبه ام نکولا بس جہاد لبا تک دیبو تیدا سے مکوا بس پا دیکی دا چانا مانا دا ابو بکر صدیق ورطا وی عمر توی عمر ٹھیک تا چی خالد زمان نمانی خو یا پر اگی دا یو دیر لوی جرنیل دی او دا جن دا ریکارڈ دی ریکارڈ چه پا کم جنگ که ده شرکت کرده ده ده مسلمانانو پا جهاد که اغی جنگ شکست نره منده ده چه تا تخته دلی نره او نه مرگری تخته دلی ده پرگی دوا یرا ویستا خبر نمانی کن ده و توی ابو بکر سید ده وی خالد تا نبی علیه السلام تورا بیلی ده تورا او کلاو تورا ده تیکی نبار تورا و تا بیلی ده نو ده اغا تورا چه پیغمبر علیه السلام ده تیکی نبار روخ که ده عمر آغرا بانده واپس تیکی تا مدن نکاو بس بار خدا هم دا گورنر خلی نکه دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمان را لی دا دا پا داور کم گورنر خود دا بخپل اخوا خاکولا نیو زل یو صحابی لی لزر در هم پا اینام کی ورک لی حالت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا اطلاع رو رسید لی نفور نی مرگری را گون کوئی بس خالد دا دی گورنرین لرکون ای ولی ای خیر دا لزر روپے چی دا ورکلی صحابی لی ولی ورکلی کدا دا مسلمانان و دا مال نورکلی نو دیم خنه دیکل خیانت او که او که ده خپل مال نه ورکلی نو بیام اصراف کرده ده ولی ورکی بدلر کومی او ده ما خبرم نمانی زوات یو سویم ده بل سکی نو ابو عبیده ابن جراح رضی اللہ عنہ تا اطلاو لگل ای باس تالم اطلاع درو لگل تا ده شام گورنر شوی او خالد چی دینو فوراً چی اطلاع درو رسیگی پا ده سات ده ده گورنره نمازول که نو که بل سلیوی که نو ممکن ده چلا مقابلی تو دره دلی ده او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دلکی او بلا خبرم وا پی پخل کو که دا یو پراپیگنڈم دا که دا سمر فتح کی گی نو دا طول دا خالد دا برکت کی گی دیزه دا دی گورنرین لرکم چی خلکو تا دا او خیمه چی دا سمر فتح کی گی دا مسلمانه دا طاقت تا وجه نکی که خالد جمدی وی او کمڑی دا فتح بکی گی دا می دلار مان دی نو دی میدان جنگ که ولارو میدان جنگ که ولارو چی ابو عبیده ابن الجراح رضی اللہ عنہ راغی ویدو عمر را لے کرے سا حکم دے ویتا چی دے صحابی دا لزر روپے ور کرے دی دا دے خپل مال ور کرے دے اکا دا مسلمانانو ویدا میں خپل ور کرے دے نوی عمر خوی چی دے اصراف دے ولے کرے دے ویدا ما پا مال او زما پا پیسو ور کولو زخب پوئے گم عمر پیش او خپل مالی پیش زما مال سر دا عمر سکار تیو صحابی دے ما والا خپل پیسی ور کرے وی خما تا خوی چی دے دا گورنرین مازول کا ډیره خبره ده چې مازولی مې ډیره خبره ده نو یو خاص ټوپی به دا گورنر په سر وه هغه ټوپی ته د لرې کړه وایي دا ټوپی راکړه مال ه دا ټوپی وه پټکې راواخې د سر نه یې ته وکړه نو څه وایي وایي الحمدلله هغه گورنران چې لر شو وایي الحمدلله وایي اوسه پورې جنګېدم د مسلمانانو مخکې به جنګېدم اوس چې جنګېږم د یو سپی په حیثیت به جنګېږم مخکی با دا جرنیل پا حیثیت جنگی دم اس با دا سپی پا حیثیت جنگی گم خو جنگ نمی سوک نشو خکی پی آره رمو دا پس راغی مدینه منواری دا چی مدینه منواری تا راغی نو دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر ملاقاتو شو نایت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوی چی گوری خالی دمون خو دا گورنرین نلرک لی خو پا دی خیال نا چی پتام سا شکو یا دا خیانت شکمو در بانده
خوزه دی قوم دی دی دنیا تا دا خیمه چه گوری که خالد یا بل صحابی جم دیوی و کنی دا فتح و دا نصرت دا اللہ پا اختیار کری دا با اللہ مسلمان لول کری نو دی بیا پا مدینه منور که دا غیر نپسیم در جهادو نکردی نو آخیره که چه دی کلم ملکی دا کنا نو دا با جالل یو زل پا بستره بانده پروت تا بیمار دی او جالی چاورتوی خالد اولی جالی وی جالم پده چه سارا نا پخپل کٹ که خیجی پده جالم نوی ولی تا پده خپه وی او پده خپه مفسوس داده چه دا مان دا سا دا جهاد پا میدان که وطه دی جهادونا می اکلل واقعی دی و نیم سلو نزدیاد جهادونا لیکن خپه پده ما چه میدان جنگ که و دا جهاد پا میدان که می دا سا دا و تو نصیب نو پخپل کٹ که دا نسا خیجی او یو دا وجود که دو گوت زیده سنو چه پاغی دا غشی یا دا نیده یا دا تور داغ نی دو گوت زیده پاکی دا سنو تول وجود زخمی زخمی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه دسر کم محبتو یو ذر حضرت عمر فاروق دی لانوی لے گلیو ویلار چه را صحابونا زکاة راغون کا حرار وی سیب دریو کسو زکاة رانک باقی تولو راک وی اوستات را حضرت عباس رانک دویم خالد ابن ولید رانک او دریم ابن جمیلی او صحابی دی اغرانک نبی علیہ السلام او فرمائل وی دا عباس زکات پا ما دی ابا زدر کن دوچان بدر کن زکر چی نبی علیہ السلام دا غنه دا دوو کالو زکات پیشکی اغشتی او وی دا خالد غریب نتاسو سغواره دا غنه زکات مغواره دا اغا خوچی سمر مال دی و سامان دی طول جهاد توقف کرده دی اغا سر دیسه چی تاسو تی زکات غواره او دا دریم صحابی ابن جمیل ایده خویلی زیاده او ظلم که اللہ مالدار کنو دیو زکاة نور که دا خو زیاده که نگوره وی خالد ابن ولید چه سمر سامان دی که است دی که توره دا که زغره دا که نور سدی وی طول جهاد که دا اللہ پنو موقف کردی نو غواره تیسا دا دیر عظیم المرتبه دیر عظیم مجاهد او دا نبی علیہ السلام دیر نزدی مرگره پات شوید خالد ابن ولید او دوم رب بہادر انسان چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا ورطا دا سیف اللہ لقب ورکی سیف من سیوف اللہ دا اللہ دا تورو نتورا دا او دا اکثر طالبانو تا ام دا خبرکم ویم دی پر اخپل کٹ پودی که ولی مر شو دی میدان جنگ که ولی شید نشو دا اگر خدا خواه خواه چی در میدان جنگ که شید شم او دا سلو نزجاد جهادو نیم اکل دا ولی زیم نبی علیہ السلام مبارک و دا تورا ویلی دا تورا جی تورا وطاوی او کولاو تورا وطاوی نو دا پیغمبر تورا او دا اللہ تورا بیا ماتی گی نا دا انسان دا اسپنی تورا با ماتا شی خود دا اللہ و دا رسول تورا ماتی دو والا نا پیغمبر علیہ السلام و تا دا اللہ تورا ویلی دا با جنگ کی دا ماتی گی لکا پخپل کٹ پودی تے ساو خاتل نو زمونگ پختانوی مونگ دا خالد بابا اولاد اس بدان نصب بولو چی واقعی مونگ دا خالد بابا اولاد یو کنیو نو خالد ابن ولید پا مدینہ منورہ کی وفات شوید نسبن پختانا دا خالد ابن ولید اولاد ندی نسبن و یو سیس شتا اگا دا چه پختانو که چه پریشتون پختونی نو اگا که بہادری وی دا حقیقت دی دا کامیشا پختانو ام جہادو نکلی پدی وطن که پختانو جہادو نکلی محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ که پدی علاقہ راگی نو دی پختانو امرس تکلی دی و سر جنگ کلی دی جہاد کلی دی دا سکانو پا مقابلہ که دی پختانو جہادو نکلی دی پا تحریک ازاده که چه کم وقتی انگریز ده وطن شلن شلن شوه ده نو پختانو پورا جهادو نکلی زمون علماو ستاسو پختانو مشرانو طولو پا شریک خمز بود جهاد کلی بابا جی سب رحمت اللہ علیه تاو گوره کم ده که پروت ده تا خدا انگریز ده جهاد ده وجه نا ممندو تطلی ده پا ممندو که ده آقا قبر ده او بابا جی سب رحمت اللہ علیه سر چه کم خلقو اغم طول پختان مجاہدین تا چه تاسو وینه زی پا ده اگده اگده قبرون چه تخکاری غٹ غٹ قبرونا نو دا غٹ غٹ قبرونا دا نہیں چیزا پاک یو سالے خاختے دا چیزا جہاد کے سحا مرگری جہاد کے چیزا مسلمانان شیدان شوی نا غیلے بیا یو قبر استی یا پا یو زیخ کڑی وی نو پا غیبان دے یو اوگت سلے جوڑ کڑی نو دا زکا دا یو قبر تے جوڑ شوی وی دا نیمولے بابا تاو تاریخو گورے دا دا نو دا محمود غزنوی مرگری رحمہ اللہ نا یا غزمانہ کرا غیلی دا دلتے جہاد کڑی دے او بیا دغه ځای کې سره د ملګرو شهید شوي دی نو دا ځای کې قبر دی ورسره ملګري دی نو پښتنو په هر میدان کې د حقیقت دی د باطل مقابله کړې ده انګریز که خدای پاک ایستې دی دا بله خبره چې نوم پکې د بل او د بل کېږي د
زه اکثر را خبره کوم وی پلان کې د پاکستان د آزادې تجویز پیش کړ او پلان کې پکې خوب ولید او ملک آزاد شو. مې دا جوړ په خوبونه آزادې ده په خوب ملک آزادېږي یا په سوچ وی دی پلان کې سوچ پیش کړ. زه خو به زرګونه سوچونه پیش کړم نو زما په سوچ خو ملک نه آزادېږي. تا تپوسو کې زموږ مشران وګوره، شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه، مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه، عبید الله سندی رحمت الله علیه، دا تاریخ دی علماء وګوره قسم په الله چې حیران بشه. یو مورخ لیکي، یو انګریز مورخ وی دغه زمانه کې زه روان یم وی په هندوستان کې دلی نه روان یم وی یو اونې پورې د یو عالم وجود تړلی شوی دی او شهید پروت دی. دا علما به صاحب د خنځیر او د سور په سرمن کې بند کړل او ټکونه به تیر کړل او بټو ته به د اور بټو ته د چونې بټو ته به یې غورځول. دا علما او د پښتنو تاریخ ته د قربانونه ډک پروت دی. نو که څوک وایي چې پښتانه د خالد بابا اولاد دی نو زه یم دا به نسبي نه، دا به روحاني اولاد دی. لکه څنګه چې هغه کې بهادري وه، دارنګه پښتون خو چې سوچه مسلمان پښتون وي هغه بیا بهادري. په بهادرۍ کې، تحریک آزادۍ کې، د علماو شاته ودرېدو کې، هر مقام کې، دا په میدان کې وتو کې، الحمدلله د پښتنو یو تاریخ شته دی. خدا نه چې نسبي د خالد بابا اولاد یو. نه نه نه، نسبي ما ته پته نه لګي، که بل چا ته پته لګي چاته تاریخ معلوم وي به. خو روحاني مونږ دا دعوه کوو، مونږ مسلمانان الحمدلله دا دعوه کوو. ګوره څومره زموږ خلک چې عبادت کوي بدني، دا ګورې بل قوم نه کوي. تاسو لاړ شئ سند ته لاړ شئ او د نورو علاقو ته لاړ شئ، دا تبلیغ والا اکثر دي، هغې ته پوسو کې یقین وکړه چې په روژه کې هغوی ودونه کوي. روژه پېژنیم نه چې روژ ډېر خلک دی بانډو کې، روژه پېژنیم نه چې زه روژه نیسم. د خدای فضل دی زموږ پښتانه خیر روژي نیسي، د الله فضل دی. یو څیز کې مونږ لږ کمزور یو چې د مالي عبادت کې بیا مونږ نه یو شوي، مالي عبادت کې نه یو شوي. هغه خلک په مالي عبادت کې تکړه دي، خو بدني عبادت کې که جهاد دی، که هغه مونځ دی، که هغه روژه ده، که هغه بل عبادت دی، هغې کې پښتانه بیا تکړه دي. خو چې یاره پښتنو سره سوچه مسلمانی وي، ګورې دا پکې شرط دی. سوچه مسلمانی چې وي پکې الحمدلله مونږ پښتانه یو، مونږ سوچه مسلمانان یو. نو مونږ د خالد بابا نه کې د هر صحابي اولاد یو، مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم روحاني اولاد یو. لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه فرمایي، هر تقی، هر پرهیزګار سړی او هر پاک انسان دا وي زما اولاد دی. بهر کې صحابه کرامو چې څه قربانۍ کړې دي، نو الله دې داغی لداغی په آخرت کې په جنت کې بهتر اجرونه نصیب کی. لکه چې دا داغی ژوند د قربانونه ډک دی. قسم دې کور پرېښودی دی. نبی علیه السلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه، یو صحابي ول راغی وی د الله رسوله وی ما له خپل کور خو د کافرو نه والکن. لکه چې دې هجرت کړی و مدینه منورې ته، نو کورونه ترې پاتې شو، هغه کورونه کافرو قبضه کړل. وی اوس خو مونږ مکه مکرمه فتح شوې، نو ته مهرباني وکړه زما هغه کور دی اله له راکړه. نبی سلام مبارک ورته اشاره وکړه، دې خو راشه غوږ کې ورته پټه خبره وکړه. صحابي روان شو، بس ټیک شو. جی صحابین چا تپوس وکړه، وی حضور پاک مبارک درته څه وی؟ وی ما ته وی چې دا کوم کور دی د الله په نوم پرېښی دی او هجرت دې کړی، تپوس یې مه کوه. ایمه چې بالکل یې نه کوم. هغه کورونه بیا هغوی واپس وه راغلل مکې مکرمې ته فتح یې کړه. نبی علیه السلام مبارک چې کوم کورونه هم د الله په نوم پرېښی دي بس پاتې، نه غواړو نه غواړو، هېڅ هم نشته. کورونه پاتې، ځمکې پاتې، پیسې پاتې، بچی قربان. ځکه خو الله صفت کوي په قرآن کې، والذین معه اشداء علی الکفار، د کافر مقابله کې سخت رحما بینهم، یو بل سره شیر و شکر، رحما بینهم. افسوس دی نن زموږ مسلمان کافر پرېښی دی، خپل منځ کې سره یو بل باندې سختی کوي، یو بل سره ظلم کوي. آخرت خو یې هم دی، ځمکه خو یې را چې ځمکې له بمزو. تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله و رضوانا. اے پیغمبر ته وته ګوره، هر وخت پر وکو په سجده پرتی او د الله فضل د الله نه غواړي. او دا مثال تورات کې مده دی ذکر دی، دا په انجیل کې ذکر دی. نو صحابه بهتر مخلوق دی د الله، د نبی علیہ السلام صحابه، ځکه د حضور پاک ډېر به خدمت یې کړی. د نبی علیہ السلام نه په دې سینو غشي تمبولی دي، د نبی علیہ السلام مبارک نه په تورو باندې په خپلو سینو د تورې غزارونه تمبولی دي. او دا زموږ دین خو چې مونږ ته رسېدلی دی، خو د هغې برکت دی. الله دې مونږ هم د هغې په نقش قدم روان کړي، او پروردگار دې زمونږ هم د دواړو جهانو خیر نصیب وګرځوي. که یو سړی حج ته لاړ شي او په ده دلته قرباني واجب وي، دې به دلته قرباني کوي او که نه به کوي؟ د دې داسې مسله ده، دا لږه اوږده خبره ده. یو سړی چې حج له ځي، نو دې که دې دی نه لاړ شي
نو سوک مدینه منوره تا د حج نه مخکې دي او سوک ترسته دي. نو چې کوم سړی مدینه منوره تا د حج نه مخکې دي نو دا غدا قیدی چې دی سنگ مکه مکرمه ته ورسیږي نو دی یو ورځ وتیری کی نو په دریمه یا په څلورمه ورځ باندې دوی فورا دیږي مدینه منوره ته. نو بیا مدینه منوره کې د اتر ورځې پوره کیږي نو بیا واپس راشي مکه مکرمه ته. نو دی چې د دې دینه لاړ مکه مکرمه ته او د مکه مکرمه نه بیا لاړ مدینه منوره ته او د مدینه منوره نه واپس راشي مکه مکرمه ته. نو چې د مکه مکرمه ته د مدینه شریفې نه واپس راشي نو که د ده او د حج دروازو په منځ کې پنځلس ورځې جوړېدې شوې د اتمې ورځې د ذلحجې د اتمې ورځې لکه د عرفې نه یو ورځ مخکې چې کومه ورځ ده هغې ورځې پورې د ده په مکه مکرمه کې پنځلس ورځې جوړېدې شوې. نو بیا به دې دلته دې هم قرباني وکړي